Bismillahirrahmanirrahim. Razubia TV program ta. Munga purchase order banikar kado. Purchasing banimkar kado. Bia payment banimkar kado. Daga po mukabil ki sell order banimkar kado. Sell banimkar kado. Aw receipt banimkar kado. Poishi pa khabar bani. Utsukau yokaste zeu chata purchase order koma. Khabar poishi. Deshtani computer is a warama. خوچی کل ما آرڈر ماو که دیر سانو کمپیوٹر رو او دی نفر ما تراؤڑو لو شل دانی کمپیوٹر وینوری نشتا رو دا شل دانی واخلا دا بسنگ پرسس کو منگا او بل خبردارا چی یو کس تے ما تے سل آرڈر کرو دیر سانو خوچی کل ماس کرا گئے ما سر نور دیر سانی انونٹری یا آئیٹمز نو ما سو که شل دانی مرتجو ورنگ رو تا دا څنګه پرس کیږي په هغه کې په ټیلی پروګرام کې بل خبر دا ده یو دا ویو بل خبر دا ده چې مونږ څنګه کولای شو چې یو کس مونږ ته پرچیز آرډر نه کوي او وبخې مونږ چاته پرچیز آرډر نه کوو ډایرکټ مونږ څنګه کولای شو چې پرچیزینګ وکړو یو کس مونږ ته سیل آرډر نه کوي ډایرکټ هغه څنګه سیلز کولای شي مونږ نه آفرین لکه ټیک بوکس کې چې مونږ ویلو بل خبر دا ده چې مونږ څنګه معلومولای شو چې مونږ ګټه کړې که تاوان هم کړی چې ګټه هم کړې ده څومره هم ګټه کړې ده یعنی پروفیټ ان لاسټ اکاونټ باندې مونږ کار کوو بله خبره دا درې دانې زمونږ موضوعات دي نن ورځ کار کوو راځم زه اول ټول نمخ کې ټیلی پروګرام ته چې راغلم لاندې راځم رپورټ کې بیلنس شیټ ګورم بیلنس شیټ کې زه ګورم چې کرنټ ایسټس زما څه دي ګورم کلوزینګ سټاک زما فیل ان ما سره سیمنٹ دی صحیح شوه سیمنٹ سره زمون کار مار نشته دی او پاک سیمنٹ دی او لکی سیمنٹ دی او مپل سیمنٹ صحیح شو د سر زمون کار نشته سینډ ای ډیپټر زمون د چانه زمون کا بچاون پیسې نشته دی او بینک اکاونټس کې تقریبا سبزدا سیمنٹ فیکٹری افغانی بینک اکاونټس کې خبر بانک اکاونټ کې زمونګه 2,25,000 روپۍ دی پکې همدارنګه زر اعظم دی خو تا ګورو لایبیلټی کې لایبیلټی زمونګه صفر ده زسه کومه زر اعظم اکاؤنٹنگ انفارمیشن ته ګورم چې ما سره پلیجر کې پلیجر سوري په انوینټری کې مونږ سره په سٹاک گروپ کې د کمپیوټر لپاره مونږ سره هغه جوړ کړی کنه یو ډیل لپ ټاپ شو پکې شتري بالکل شته بل مونږ سره ایچ پی لپ ټاپ شو پکې صحیح شو او دا خو مونږ سره چی شو پکې گروپ شو پکې صحیح شو خو دې کې زما په خیال مونږه سٹاک آیټم اچول نه سٹاک آیټم ګورم شته کنه شته او شته سره سٹاک آیټم موږ سره شتري دې پیر نن ورځ موږ سره کو د کمپیوټر خریداري کو د فروشات کو راځم چې تا اورډر وچا تر ازما انټر کلک کوم انټر میچ کلک اورډر نمبر ز څه کوم پرچیز آرډر کوم سل آرډر نه کوم اوس سل آرډر نه د څه باندې کلک کوم پرچیز آرډر باندې کلک کوم پرچیز آرډر زما سو دی درم دې دوه مخې کړی دي ز چا د پرچیز آرډر کوم پرچیز آرډر کوم پاور لینک تا زه یو ریکتل غواړم چې دا پاور لینک زما چیرې وینډر دی که کسٹمر دی زما صحیح شوه څه کوم راځم دلته اکاؤنٹنگ انفارمیشن ته لیجر ته لیجر کې ډسپلی باندې کلک کوم ګورم چې دا پاور لینک زما سینډی کریډرز دی زما وینډر دی سپایر دی او قاری مخلص زما چی دی ڈیپٹرز دی زما کسٹمر دی نو اوس راځم دلته راغلم آرډر جوړوم پرچیز آرډر چا ته جوړې زدم چې دا پاور لینک ته جوړوم په دې میکلې کوم خا دلته ما معلومات شان غوړي دا معلومات کلی کولی کې کنه لیکي ضرورت نشته دا نه لیکم آرډر نمبر 100 دی چې کوم درم دی پکې بل پرچیز لیډر لیجر کنه دی دلته موږ ساخلو پرچیز آرډر اخلو تا دا خو دل چې نه سره کیدل دا دا نه راځي دا راځي تا جوړ کړی نه دلته چې څه پرچیز آرډر تا جوړ کړی نه دی پوښ پتا التا هغه جوړ کړی ګروپ جوړ کړی لیجر دنه جوړ کړی لیجر مې جوړ کړی نه دی ته دا کمپیوټر ماتره ولې زه ته خېما خا چې کله لیجر جوړ کې خپل تر ځګور لیست اف لیجر اکاونټس لیجر لیجر کې به جوړه کوم هغه چې وی وینډر اب ما لیجر کې به جوړه ما سندر ګور لیجر کې به جوړه انډر چی شه به جوړه انډر پرچیز اکاونټ به جوړه سندر ډیپټرز او کریډټس ما ډایرکټ سندر ډیپټر نه غلط دی سندر ډیپټر ما کری به مې لیجر کې ها پرچیز آرډر او پرچیز انډر پرچیز اکاونټ راځي سیل آرڈر او سیلز انڈر سیل اکاؤنٹ راځي اوس وګور تا زده خیم کنه زده اسکیپ کوم زه ازم بل څه کوم اکاؤنٹنگ انفارمیشن تر ازم فیچر باندې کلیک کوم ډیسپلی ته زما زما پرچیز اکاؤنٹس وګور ها یو پرچیز آرڈر دی پرچیز دا پرچیز آرڈر هم انڈر چی دی پرچیز اکاؤنٹ دی
کوم پرچیز گروپ دی اما هغه چې راځي اکاونټس کې او اکاونټ لاندې پرچیز باندې راغله او او پرچیز اکاونټ هم چې دی دام انډر پرچیز اکاونټ ګور یو موږ سره گروپ دی یو لیجر دی گروپ کې موږ سره تیار یو گروپ شته ګور دلته راځم گروپ ستا ډیسپلی باندې کلک کوم موږ سره یو دنه پرچیز گروپ تیار شته ما سره دلته وګوره پرچیز داشتري نو چې کله ته لیجر جوړه یو پرچیز آرډر جوړه یو پرچیز اکاونټ جوړه هغه دواړه به انډر پرچیز اکاونټ اخلي دغه پرچیز اکاونټ نه دی ګوره دوه لیجر به جوړه یو پرچیز اکاونټ لیجر یو پرچیز آرډر لیجر دواړه به انډر پرچیز اکاونټ گروپ اخلي ریکارڈ کے نا مثلاً تو پرچیز ٹرانزیکشن ریکارڈ کے تا سر پرچیز اکاؤنٹ ہی کہ پرچیز آرڈر ریکارڈ کے پرچیز آرڈر ہوئی کہ سیل ریکارڈ کے تا سر پرچیز سیل لیجر پہ کی اور کہ سیل آرڈر ریکارڈ کے سیل آرڈر لیجر ہم سر بات ہوئی پوچھ بھی دہا رقم تو بیاس سیل آرڈر ہو سیل آفرین انڈر سیل اکاؤنٹ رازی اور اس میں سر دل دا سیل لیجر مشتہ دے گروپ مشتہ دے اور سیل میں کلک اور سیل اکاؤنٹ کچھیری سیل آرڈر جوڑے اور سیل اکاؤنٹ لیجر جوڑے تھا آگا با انڈر چی اخلے سیل اکاؤنٹ سیل اکاؤنٹ سینڈی کریڈٹرز کی مونگا صرف اخپلا وینڈران لسٹ کو اور سینڈی ڈیبٹرز کی مونگا صرف اخپل کسٹمران پوچھ بھی نظر اعظم چیرتا پورا دل تر اغلم پرچیز آرڈر میں پرچیز آرڈر کوم پرچیز آرڈر نمبر 3 دے چاہتا پرچیز آرڈر کے پاور لنک کو صحیح شما اور دا معلومات میں انٹر کلک کی ضرورت نہیں بھی ایڈٹ کم پی کی پرچیز نمبر 3 دے پکی او سوری دا سینڈ ڈیبیٹر دا او دا زم چھ سینڈ ڈیبیٹر سی بھی بیا دا پرچیز لیجر کی بچی اخلی پرچیز آرڈر بو اخلی زکم پرچیز آرڈر کو کنا انٹر میں کلک کو خا نیم آف آئٹمس کی ماتا وہی چکم شیان تا آرڈر کے سپیس میں کلک کرتا زورتیم چیارا ماتا دل انسپائرن پی سی زیرو دے ماسارا دا آرڈر کوم بگی صحیح شوا دا کم ڈیٹ بان دا تا دا آرڈر کے ہوتیم پدا ڈیٹ بان صحیح شوا سو دن آرڈر کے ہوتیم لیس تانی آرڈر کوم لیس تانی دانا پسو روپے دی پینزل زور پے مخی کم ریٹ تالی کڑے اگر اٹومیٹک ٹیری پروگرام زمان خپل ذہن کسی کئی اغدا تروڑی آرڈر کا چینج کے زدہ چینج کوم ہوتیم داما پلس روپے ماتتا جنوری فبروری مارچ اپریل اپریل سوم میاشت سلورم میاشت د سلورم میاشت 2019 باندې پکار دی ماته ها اول دی سوم مو ته لیکلا جنوری فبروری مارچ اپریل ها اوتم سلورو می میاشتې لسم تاریخ 2019 باندې دا تاریخ څنګه ناخري دلته د ها دویم میاشت دویم تاریخ د سلورو می میاشتې 2019 صحیح شو بیا غسل پاول د اپریل ما او تاریخ کړه دي پر سر اورډر کړه دي او په دغه باندې ماته په کار دي دا ډو اون صحیح شو دا دې پدې بل انټر کلک کوم انټر بل سنارټ کوم پکې صحیح شو دا یو دن ما سره 800 پکې بل لاندې راغلم بل آئٹم اٹکے بالکل اٹکوما بل چیٹ کے مت بل ڈل لٹیٹیوڈ اٹکوما کوڑما صحیح شدا گورا لکی سیمنٹ سل بوجے ما سر شتری او ما بل سیمنٹ ما سر 500 جی بوجے شتری انٹر میں کلک کو مدل تا کرن ڈیٹ رازی او د بل س کوم پکی جو تے ماتا لس تانی شی پکار دی لس تانی ڈل لٹیٹیوڈ کمپیوٹر پکار دی دانا پلا 100 روپے دی دا دانا پو 15000 روپے دی مثلا انٹر میں کلک کیو 500 روپے شو صحیح شوا انٹر میں کلک بس نور سنات کے ڈاؤن ایرکی بنی لاندے رازا بیا اینڈ اف لسٹ راځي انټر کلک لا نه بیت راځي لتا د لکه 500 روپے ستاسو پر چې اورډر شو بیا م انټر کلک نریشن کې سو نه لیکم انټر یس دا مصر ځي دا نه زمون په لایبیلیټی باندې تصویر او نه زمون په انوینټری باندې مونږ سر پر چې اورډر کړی دی مونږ نه انوینټری شپ کړی دا او نه زمون لایبیلیټی زیاده شوی دا یعنی مونږ باندې اکاونټ پیبل زیات شوی نه دی اکاونټ پیبل هغه وخت زیاتیږي چې کله مونږ پرچیزینګ وکړو مونگ باندې لائبلٹی چ اکاؤنٹ پیبل دے جاتی گیا او داغه په مقابل کې انوینٹریز مونگا زیاتی گیا اوس کو م اسکیپ کلک کوم سلاډر نو کوم اسکیپ کلک کوم یس م کلک کوم لازم بیرتا چې تر ازم اکاؤنٹنگ وچ تر ازم پدې کلک کوم انټر م کلک کو انټر م کلک کو اوس د څه فکر کا چې اسامان ما ریسیو کو پرچیز م کو پرچیز م چې کلک کو پدې باندې ها
دلته تا نه پرچیز ریفرنس غواړي. هغه ته کولی شي چې هغه پرچیز آرډر نمبر دلته ولیکي. زه ورته وایم چې ما یو پرچیز کړی و، د پرچیز آرډر نمبر څو؟ پرچیز آرډر نمبر 3 دا لیکم، ځکه چې کله چې زه بیا پیمنټ کوم، چې کله زه پیمنټ کوم دغه ریفرنس نمبر هلته راځي ماته، او دلته نه دی دې ځکه بیا ما سره ما نه دلته ګوره. چې کله زه دلته د خپل هغه انتخاب کوم، دا لیجر اکاونټ انتخاب کوم، ما ته بیا هغه لیجر هغه وبخي پرچیز آرډر نمبر څو؟ 3. دغه په اساس باندې دلته ماته آیټم راوړي، او چې کله پیمنټ کوم بیا دغه ریفرنس نمبر په اساس باندې پیمنټ کوي. صحیح شو وګوره، تا زلته راځم ما ته وی دلته پارټي اکاونټ نیم بوخلی، تا چانه آیټم پرچیز کو، پاور لینک باندې پرچیز کو، دلته چې کله کلیک ګوره هغه ریفرنس نمبر راوړي. لیست اف آرډر، تا د تکم مخه کوم آرډر کړو کو نه، نیو نمبر اټکول غواړي، صحیح شو یا ناٹ اپلیکیبل اخلي. ناٹ اپلیکیبل څه وخت راځي؟ هغه زه توایم زدم چې نه، ما د ته یو آرډر کړو، هغه آرډر نمبر څه دی؟ 3. ما ته ویل چې دلته به څه راځي، لکه پرچیزینګ چې مونږ کوو د چیش دغه آرډر په اساس باندې کوو، او چې کله مونږ پیمنټ کوو دغه پرچیز ریفرنس په اساس باندې پیمنټ کوو. ګور دلته مو سنټر کلیک کو، بیا اینڈ اف لیست اخلم، بیا لاندې راځم د معلومات سره لیکم، او څه ګوره چې کله مونږ هغه واغه سټومیټک د دوه آیټمونه ماته سکو دغه ریکارډ نه وستل ته ماته راوسو چې په دغه پرچیز آرډر نمبر کې تاسو ته قشن پاتې دي. بل ما سره دغه پرچیز آرډر راغلو، ځکه پرچیز آرډر ته نه اخلو، پرچیز آرډر مونږ خپل راځي، دلته مونږ پرچیز اکاونټ اخلو، ځکه پرچیز آرډر چې دی مونږ چکل پرچیز آرډر کو الته دا اکاونټ اخلو، چې کله مونږ پرچیز کوو پرچیز اکاونټ دلته اخلو. پوه شو خبر باندې؟ نو بیا مې انټر کلیک کو، انټر مې کلیک کو، ما دا آیټمونه راوسی دي، آیټمونه چې ما ته راوسی انټر، انټر مې کلیک کو، ګور دلته ما ته وی آرډر نمبر سو دی دریم تا چې کړه په دې کلاس باندې دی پکې. بل څه کوم بیا انټر پلیس اخلم، ای رکی ون لاند راځم چې دا آپشن بیا رانی شي ماته غنیم لک روپۍ ما سر پچ آرډر ټول راغې، او انټر مې کلیک کو، او بیا مې سو کو، انټر مې کلیک کو، یس مې کلیک دامن سره سیف شو. خاصې خبر ته ورشه، اوس راځم ګوره، اوس پزمن څه چي وی انوینټری ذات شي دغه په مقابل کې لایبیلیټی بل پیمنٹ خو موږ نه کړو تر اوسه پورې. زرا زم دلته ریپورت باندې کلیک کوم، ریپورت بیلانس سره خلاص او ګوره زمنګ کرنټ ایسټ کې دلته راشه، دلته چې پرې کلیک وکړو کوم ما سره کلوزینګ سٹاک کې، کلوزینګ سٹاک کې ما سره ګوره ډیل لیپ ټاپ چې دی دوه قسمه لستانی پی سیز لټیټیوډ لستانی انسپایرینګ دی. صحیح ده دا دی پدی زه څه کوم اوس به ته ځم لایبیلیټی زمنګ ورته نیم لک روپے لایبیلیټی سانی کریډیټرز چانه قرضاره مو پاور لینک نه قرضاره. صحیح شو، زه دا څه کوم پیمنٹ کوم، پیمنٹ څه کوم ګور پیمنٹ کوم لازم چې تا اکاؤنٹنگ وشه تر لازم زه څه کوم تم پیمنٹ کوم، پیمنٹ چا تکه زه پاور لینک ته کوم، انټر می کلیک کو پاور لینک ته دونیم لک روپے قرضاره، زه اوس پور مچ ماستر پیسې دونیم لک روپے شته کنيشته ور بیت سکیپ کوم، شاته زما چاته زم لازم بیلنس شیټ باندې کلیک کوم، بیلنس شیټ کې دل زه ګورم کرن زټ کې بینک اکاونټ کې ماستر 2,25,000 روپے دي. څه کوم دا 2,00,000 روپے ورکم 25,000 روپے پاتش، یا ډاره کې خپل اکاونټ جوړوم زلته سر دراسم بیرته عادل دراسم اکاونټ انفورمیشن تا او لیجر اکاونټ جوړوم، د شیشپن باندې سنگل لیجر جوړوم تم شي، د شیشپن باندې زور تم شي د پښتني بانک، پښتني بانک شته بانک اکاونټ شمه سر او انډر چی اخلم بینک اکاونټ، خبر پوه شي انډر چی شي بینک اکاونټ مې تواز انټر مې کلیک کو، اوپننګ بیلانس اٹ کیا پکې بالکل اٹ کوم پکې، صحیح شو اوپن بیلنس اور پټ کې ازو تم چې دیک ما سره سلور لکه په 5000 روپے دا 5000 روپے چې ته خوشاله شې تاسو پیسې جات شي، او دا موږ د ورچې رقم بیلنس دی بیلنس دی، یس کلیک کړم زر سیف وو زر ازم دا پیمنٹ کوم د کم زینا د دې زینا کوم اکاونټ په شرط لاړم، زه تم پیمنٹ کوم، چاته پیمنٹ کوي ښا پیمنٹ خپل انتخاب شوی دی، پاور لینک ته پیمنٹ کوم ښا، ته د 2,00,000 روپے قرض ارتم، د 2,00,000 روپے ټول پیمنٹ کوم، صحیح شو ښا. میتھڈ آف ایڈجسٹمنٹ کې معنی پښتنه کوي چې دا تکم ریفرنس نمبر ایڈجسٹ کول غواړي، تم بالکل کنه نیو ریفرنس نمبر ایڈجسٹ کول غواړي، کنه دا ایڈوانس پیمنٹ تا چاته کړی دی نیو ریفرنس کې بیزان نه بیا ورته بل نمبر په تور کې، زه ورته چې نه دا دلته به تا ته غن راوړي، صحیح شو سر نه پیمنٹ دی، زه ورته چې نه زه یو ریفرنس نمبر د هغه ایڈجسٹ کوم دا به شي ختمه ومه، په دې چې کلیک وای هیستوري کې ما سره ګوره پرچیز نمبر 3 چې کلیک پرچیز آرډر کې پرچیز کې نو هغه ریفرنس نمبر دلته موږ ته پکار شو، نو دا خره چې همیشه سړی ولیکي، نو په دا غټ باندې تا یو ریفرنس نمبر ذکر کړو پرچیز نمبر
پرچیز آرڈر نمبر 3 دته بالکل همدا ده انټر کلک کا انټر انټر دا پیسې ټول راغلي اوس ما ته وای دا د کوم اکاونټ دا پیسې ته ورکه ګور دا کوم اکاونټ کریډټ کې زه تم زه ما سره اکاونټ په نوم د پښتني بانک هغه اکاونټ کریډټ کوم چې په دې کلک کلک کې تا وای چې کچېری ته 2 لک روپے د پښتني بانک اکاونټ کریډټ کې دا سر 2 لک نور روپے هلته پاتې کیږي اوس به خبر باندې انټر کلک کوم دا معلومات هم ته وای کچېری ته چک ورکه صحیح شو چک ورکه نو دلته اماونت راځي دلته انسټرومنٹ نمبر نه دی هغه یو نمبر لري هغه دلته انجرټ کې پکې صحیح شو او هغه چک نمبر غونډه هغه دی دلته به دا ډیټ لیکي پکې او دلته تا یو اکاونټ خپل یو نوٹ غونډه راځي په نوم د اکاونټ پای ان دا چې کله مونږ پیسې ورکو یو اکاونټ غونډه جوړي په نوم د اکاونټ پای دا غنه راغی کی دلته نوٹ کې سیټی دلته صحیح شو نو زه سپوم بل هغه انټر کوم دلته لاندې نریشن کې سنلی کوم او دا اسکیپ کوم دا ډایرکټ ما سره سیو شو اوس راځم اوس وګورم لایبریټی صفر شو او داغه په مقابل کې تل ترشم بانک اکاونټ کې په پښتني بانک زما د نیمه روپې پاتې شو اوس ډایرکټ څه کوم زبیر ته پیمنت کوم اس هغه کوم سیلز کوم خو دې نو مخکې چې سیلز کو یو نن ورځ موږ درس دادې په دې خو پوښتو ته زموږ درس دادې چې کچېری ز شل دنه اډر وکوم لس ثاني اخلم پنځه دنه اډر وکوم لس ثاني اخلم صحیح شو نو زه راځم به تا اکاونټینګ اډر اچر تر ازما زور تم چې یو پرچی آرڈر کوم پرچی آرڈر نمبر 100 دی چلور دی چا ته پرچی آرڈر کې زو پاور لینک پرچی آرڈر کوم ها پاور لینک پرچی آرڈر کې بالکل نو د معلومات نه لیکم ها د دلته به موږ سره یو اکاونټ په نوم پرچیز آرڈر اکاونټ خاچی شه پرچی آرڈر کې زور تم چې مست د دل کمپیوټر لاس نه دی دا آرڈر کوم 100 دنه آرڈر کې وخیدن تراغلم زور تم چې شل دنه آرڈر کوم شل دنه آرډر کوم دنه په 100 روپے 100 روپے کې 200 روپے شوي بل زه بیا لاندې راغلم بل شي آرډر کوم زور تم چې ډل لټیټیوډ د 15 روپے غستو کنه نو سو ګر دام شل دنه آرډر کوم 15 روپے خپل ریکارډ کې سیف کړی دا پوښ به خبر ونه نو ما پر دې آرډر وسو کو یو مشلو کو بل مشلو کو 15 روپے شو 200 یو شو 200 بل شوي او اند اف لیست نو هغه سنټر م کلیک کو پرشن کې چینل کوم بیا می اس کلیک کو اسی مخ کې لاړم اوس اسکیپ کوم دی نه اوسمه یس م کلیک کو لازم چیرته اکاونټینګ وچر ته لازم زه ما پرچیزینګ کوم پرچیزینګ چې کوم چې کله ما پرچیزینګ کوله ما د ته مثلا هغه کسته آرډر کړو د شل دانو خو چې کله لاړم ما ورته شیرا پیسې سره ډیر نشته دي لستانی ما تراکا لستانی پرچیز کو ترنه یا هغه کس ما ته وی چې شل دانی ما سره نشته د لستانی واخله بیا نور بل وخت راکمه نو اوس ما ته وی چې دا پرچیزینګ چې تکه دا نمبر 100 دی فور دی دلته به تاسو چل کې هغه پرچیز آرډر چې موږ کړو سو سلور هغه نمبر بدل دی ښه خبر ده دا کې ریفرنس کې انټر کلک کوم پرچیز آرډر پرچیزینګ ته چانه کې زه تم پاور لینک ها پاور لینک نشته ته پرچیزینګ کې تاد تک ماډر کړو هغه پرچیز کول غواړي کنه کنیو پر زه تم چې نه ما کماډر کړو د نور کې بیا خبرې کو انټر م کلک کو د بیا کمبل پرچیز آرډر دکړه هغه مټ کې تم نن دایو درم کړی صحیح شو دا دوه دانی سره خیس دوه دانی پرچی آرډر موږ څنګه یو ځای کولې شو دوه پرچی آرډر موږ کړي غواړ څنګه یو ځای پرچیز کو هغه مو وینم نو راځه خیر اند اف لیست نو تواغستو او بیا مې انټر انټر کلیک کو اوس وګوره دلته به پرچیز لیجر کې به موږ څه کو پرچیز اکاونټ خپل پکې ځکه پرچی آرډر دا نه دي موږ دا پرچیزینګ اکاونټ دي موږ نو ساغه ډیټا یې ماته دلته واغسته خو زه څه کوم دا چینج کوم زورت ما شل دانی آرڈر ورکړو خوشل دانی ماته نه پکار ماته سود نه پکار دي ماته لاستانی پکار دي لاستانی یو لګ روپې شي مخکې 100 روپې ولته وګوره 2 لګ روپې وي نو دا ولته سوشي یو لګ روپې شي په همدې شکل باندې ډل لټیټیو چې دی ما چې آرڈر نمبر 100 سلورم کې دا شل دانی ما ویلو شل دانی پیسې ما سره نشته ورو لاستانی ماته راکا لاستانی 100 روپې شي مخکې 3 لګ روپې وسی نیم لګ روپې شي صحیح شو او سو شي 2 لګ 500 روپې شي مخکې سلور مخ شپګ لګ روپې دی زکه 2 لک هغه 15 لک یو بخې نه نه نشو 15 لک وی 2 لک هغه او 3 لک هغه نو سو شو دنیم لک شو نیم پنیم مې ارڅ کم کړو اوس راځم دل تلاندې انټر کلیک کوم اند اف لیست نو واغستو پیسې صحیح دی بالکل صحیح ده بیا مې نریشن کې سندې کوم انټر یس مې کلیک کو زما پرچیزینګ وشو اوس راځم به اسکیپ کوم راځم څه کوم به تاسو اکاونټینګ وچو باندې کلیک کوم
او پیمنٹ کوم تا پیمنٹ کی میں کلک پر پیمنٹ چاہتا کہ جو تم چی پاور لنک تے کوم ہاں پاور لنک تے پتہ 2 لاکھ روپے خرچ تم 2 لاکھ روپے ٹھول اس پرچے آ کوم تا پیمنٹ کوم تا صحیح شوا نو دا کم ریفرنس نمبر ایڈجسٹ کول غڑے بالکل وتا سره د پېشټ کیو پرچی ډاټا نمبر دی دا غو پاساس باندې هغه ته پرچی ډاټا نشتا کړو هغه پرچیزینګ د کړو هغه غوړې تل تاګه کیو ته بالکل یس می کلک کو یس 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 می کلک کو بس ګوره چې کله ها دا کوم اکاونټ ته کریډټ کول غوړې دل د پښتني بانک زدم پښتني بانک بالکل پښتني بانک نه کریډټ کوم نو ما ته وی چې کله ته پښتني بانک نه 2 لاکھ روپے پیمنټ کې تاسو سره ورکړي صفر زور تم چې دا نور ډیټا د شان انټر انټر کلک کوم درشن کوم چې نه لیکم یس کلک کوم مخکې زما نو سو ګوره زما سکیپ کوم زما بیلنس ترش بیلنس شیټ لازم کرنٹ ایسیټ زما سو شو کلوزینګ انوینټری کی زما سو ګوره ډیل کمپیوټر ما سره شل دندا شل دندا ځکه یو ملستانه غستې وي بیا مشل پرچیز اډر کړو لس مو واغستلې صحیح شو نو زرا زم دلته زما وساخه ته وګوره پیسې می وګوره بانکي سیف زده اکاونټس کی کابل بانک اکاونټس کی چی شو کابل بانک اکاونټس کی پیسې شته نو صفر شو ځکه هغه پیسې نشته پوښې په خبر باندې او په دې خاطر لایبیلټی زما پوښې په خبر باندې په دې باندې چې تر سوشل دني پرچی اډر کې اته چا سوشل دني پرچی اډر کې کنه او ته بیا غن لستانه ورکه یل ستاندر نه کوي څنګه راکې دا دا ترې په همدې شکل باندې ز سیلز کوم خصې ما ته ګوره یو سوق ما نه خریداري کې اډر تران ما ته چا سیل اډر وکړه پرچی اډرونو کې سیل اډر وکړه دا پرچی اډر نمبر څو دی سیل اډر نمبر 2 دی چا ته سیل اډر وکړه خالي مخلص سیل اډر وکړه صحیح شوه دلته دا معلومات لیکم او انټر کوم ښه سیل اډر نمبر 100 دی 2 دی او دلته به زمونږ یو اکاونټ په نوم د سیل اډر اکاونټ دا وته انتخاب کو نه چې سیل اډر وکړو زه تم شي ماته ډیلنس پایرن کمپیوټر دی دا د چې دی ماته د شل دانو سیل اډر وکړو صحیح شوه دا نه 4000 روپے 100 روپے کې درې نه کا شپږ ته زر پیسې امدارنګ بل ما ته شی وکړو برلاړ بیرته انټر م کلک کړه نشم انټر کو دلته دیم انټر کو دا راغلم زه تم سپیس م کلک بل ما ته ڈیل ایٹیٹیوڈ پچھو کو سیل اڈر کو ہاں جدی میں تشل دانے اڈر کو ہاں دانش پاڑ ہزار روپے 100 روپے کی ڈیل لکھاؤ شل ہزار روپے او داغن روستا ماسو کے اینڈ آف لسٹ میں تو واغس دلتا او بیا میں انٹر کلک کو انٹر انٹر دا سیف شو مسنا صحیح شوا اس رازم سے کوما زو اگر کس راگی مانا سیلس کو سیلس آڈر ما تکڑو دشل دانو سیلس مانا کو دلستانو سیلز ها دلته بتاغه سیلز اورډر نمبر لیکي بګی زیاته نو ځلیکم چې سیلز اورډر نمبر 2 کړو 2 نو ځکه دلته سم سیل نمبر هغه راځي دره نو دلته څه چل مکه انټر مکلک کو کم پارٹی تا د سیل اورډر کړو چې تم چې خالي مخلص ما ته کړو انټر مکلک کو ها دلته چې د ډیسپچ معلومات سندې لیکم خو د اورډر معلومات ډیر مهم دي اور شراک لیتا تک مارڈر کھڑو داغ پاسس پنتن دا سیلز کیو تے بالکل نو بل اینڈ اف لسٹ میں تو واس پیم انٹر کے انٹر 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 مخ کی لاڑما اس کو را ما تا ڈیٹا ٹول تر وصلہ او دیز کی بعد اکاؤنٹ نمبر انتخاب کو نوم دے سیل اکاؤنٹس صحیح شوا اس دی ما تا ڈیل انسپائرن اگ کھڑو شل دانی او ڈیل لٹیٹیوڈ شل دانی کھڑو پر دی ڈیل لٹیٹیوڈ کی چھ آرڈر نمبر 2 دے دما نوا وصل لس دانی صحیح وا یو لک 4000 روپے یو لک 8000 روپے شو اینڈ اف لسٹ مواس دی بل دل لٹیٹیوڈ کی چھ آرڈر نمبر 100 دویم ری دی ما تشل دن آرڈر کڑو سل آرڈر کڑو وای غس لستا نیرن شپارس 1000 روپے دان دی یو لک 7000 روپے شو نو اینڈ اف لسٹ می تو واغس ٹول بل سم سو شو دری لک 7000 روپے انٹر می کلک انٹر ڈیٹا صحیح بالکل صحیح نریشن کی سنی لکم انٹر اوس رازم زو سو گرزما زما انوینٹری با لس دستانی کم شی وی دلتا دا شو سو گر کلوزنگ سٹاک تراش رل ٹاپ گر لس دستانی پاد شی وی او درے لکا او کرنٹ لائبلٹی دے چیز لاش ما سینڈ لائبلٹی لائبلٹی بہ مزم گزیا تا شی وی زس کم اس پیمنٹ ریسیو کو اکاؤنٹ اوچر ترازم پر صورت خیر دے سکوما ریسپٹ کوما ریسپٹ چھانہ کے زتم قاری مخلص نہ کوما انٹر کلک ما تو قاری مخلص تھا نا دل تخیل ته ونخو نه پینځه دا ولې نه خو بل چې کومه د سیل کړه نه پرچیز نه خو پرچ سیل سره نه وکړ نو ها سوري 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 زغلط شوم زغلط غلط شوم کنه لایبیلیټی نه راځي دا زمونږ اکاونټ ریسیویبل دی کنه نو ما اکاونټ پیبل ته لاړم دلته چې سره شنګور کرنټ سند ډیپټرز ته دلته راغلی دی زه لږ زره ګنګ شوم ها روزه د خیر دی نو زرا زم سکوما اکاؤنٹنگ وچر تر ازم اکاؤنٹنگ وچر تر چلاڑے زو تم ریسپٹ کوم ریسپشن کے قاری مخلص چھ پدی کر کلک کیتا تو 3 لاکھ 40000 روپے دا تا نا
قرضاره ځلی کوم درې لکه سلوي سره پی ټول ماته دراکړي دا کوم ریفرنس نمبر پاساس باندې دی او تا غږ جس کول غړتم بالکل انټر کلک کوي کوم یو نمبر دی نو تم داغه نمبر 2 دی صحیح شو انټر انټر م کلک کو او دا 25 کی ڈیپوزٹ کول غړې زور تم چې دا ڈیپوزٹ کوم پو چې اکاونټ پکې صفر دی زما سپیشل نشته لږه کې نو هغه نه روسته او چې کدا ز په دې کې ډیپوزټ کې ماته 100 روپے کېږي کې درې لکه سلوي سره ځکه دې کې هیڅ پیسې نشته لري انټر مې کلک انټر دا معلومات مې ویلې دي چې ضرورت نشته بس انټری وکړو پکې یس یس باندې کلک کو نو زه اعظم اسکیپ کلک کوم راځو ګورم زما بیلنس شیټ کې زما بیلنس شیټ کې تاسو ګورم بینک اکاونټ راځه په بشتنی بانک کې درې لکه سلوي سره پیښې وي او هغه چې او ډیپټ سپیشل شو چې باندې زموږ پیسې نشته دي خبر پوه شوې دا هغه وخت موږ استعمالو چې کله موږ ډیر آرډر کړی پر چې آرډر کړی کوم اخلو چې کله موږ ته یو کسٹمر ډیر سې آرډر کړی یو کم نه اخلي پوه شي په خبر باندې بل مې ته چې ویل چې دی باندې کار کو ډایرک پرچیزینګ ډایرک سیلز اوس راځو ډایرک پرچیزینګ کو ډایرک سیلز کو بغیر د نشي پرچیز آرډر لازم یو رزګورم پیسې رسې 100 روپے دي پیسې ما سره سلور لکاو سوري انوینټری ما سره شته د لاس لستاني صحیح شو او بینک اکاونټس کې ما سره درې لکه سلور سره پیر پیسې دي ما سره شته دي بل دا کابل بانک نه پیسې لګ ما غته ټول لکه 5000 روپے چې تلګم د پښتني بانک ته ځدام یو ځای شي سره صحیح شو زم کانټرا اکاونټینګ اوچر تر ازم کانټرا اوچر انتخابوم پکې صحیح شو زه ته پیسې کریډټ کوم د کوم اکاونټ نه کریډټ کوم دا زیبانک نه کریډټ کوم کابل بانک سوري کابل بانک نه کریډټ کوم چیشنا کابل بانک نه 2,50,000 روپے دي صحیح شو سوره سمره پیسې کریډټ کې سوري 2,50,000 ټولې ښه کریډټ کوم چیش کې دا ډیبټ کول غواړي نو سره بل اکاونټ په نوم دو پښتني بانک دی کې پښتني بانک کې صحیح شو نو دا چې په دې کې کریډټ کو نو 100 روپے کې 5,50,000 روپے کې بالکل صحیح دور ټایم صحیح شو دا معلومات مې انټر کړو او بیا یس کلک کوم او بس ورته ما یس سیو پیسې ملاله د ټولیو زې شوې صحیح شو تر تر اخلم ته شو ګرز ما په کرنټ سیټ کې په بینک اکاونټ کې مشتنی بانک کې 15 لکه 15,000 روپے شو اوس زه څه کوم پرچیزینګ کوم آرډر ماډر نه کوم چاته زه راځم ډایرک اکاونټینګ وچا تر ازما او زه څه کوم تم چې پرچیز کوم صحیح پرچیز څنګه کوم دلته ریفرنس نمبر ممبر نه لیکو په دې خاطر نه لیکو کچې دې مونږ پرچیز آرډر کړی نو هغه پرچیز آرډر ریفرنس نمبر مونږ دلته لیکو مونږ څه کوو ډایرک لیکو تم چې دلته سړي کوم چې پرچیز نمبر 5 دا ځان لیکو صحیح شو پرچیز آرډر نه دی که پرچیز آرډر مونږ کړی دا پرچیز آرډر نمبر لیکو اچھا تا مونږ اچھا پرچیزینګ وکړو پاور لینک لاړم پاور لینک تم چې کتل خسته کمپیوټر راغل مال دا ماته راکل لس لسانه صحیح شو انټر می کلک کو تا د تکم آرډر کړی و تم نه تل د ساخلمه نوٹ اپلیکیبل اخلم نوٹ اپلیکیبل په معنی چې نه اند اف لیست اخلم نه نیو نمبر اخلم نوٹ اپلیکیبل او نه لیست اف آرډر اخلم کې انټر می کلک کو انټر می کلک کو زکه چې ماته آیټم و نه خلی آیټم به په خپل لیکم کې اوس ور آیټم نه دی غسیل دا او دلته باید یو اکاونټ انتخاب کو په نوم دو پرچیز اکاونټ صحیح شو ختم آیټم تا دنه واغسلو پر تم چیلس تانی میډل انسپایرن واغسلو صحیح شو دلته څه کومه ما ته وای دا کمانډر تا کړی دی صحیح شو ګوره نیو آیټم دی نیو نمبر دی یا کمانډر تا دا کړی دی دا اغه آرډر ډیټا غواړي دلته تا د سره نظر تم چینا نوٹ اپلیکیبل زخپل لیکم لس تانی ډیل کمپیوټر مو واغس دانه په لس در په 100 روپے کیږي یو لګ روپے پوښ په خبر باندې بل انټر می کلک اینڈ اف لیست می بیا ورته واغس بل ائټم ز اخلما ډیل لیټیټیوډ صحیح شو انټر می کلک کو دل سم نوٹ اپلیکیبل اخلم زکه دا د کم پر آرډر په اساس باندې مونږ نه دی هغه کړه نه اخلو مونږ دا سکه خپل انټری کو لس ثانی د ډیل لیټیټیوډ مونږ اخلو دا په 15000 روپے دی او نو یو لک 15000 روپے شوی دلته بیا اخر کې اینڈ اف لیست اخلم نو اوس ما سره دوا ائټم شي یو لک روپے شوی نیم لک په ټول نیم لک روپے شوی دا واغس اینڈ اف لیست مونږ واغستو موبایل مې په دې باندې انټر انټر کلک کو سیو مې کو دا ډایرکټ شو شوز مونږه پرچیز شو اوس کار کو اوس د څه کار کو اوس ګور چې واقعیت
زمنګا انوینټری زیاته شوی دا لایبیلیټی کم شوی زیاته شوی دا کنده ام به زمنګا انوینټری زیاتیږي ام به لایبیلیټی زیاتیږي یعنی اکاونټ پیبل بم زیاتیږي او زمنګا انوینټری بیلانس شیټ لاړم دلته اوس وګورم انسټ کې لازم کلوزینګ سٹاکس کې لازم اوس وګورم زمنګ ډیل کمپیوټر کې لس لس مخې اوس شو شل شل ځان شو پم دې شکل باندې لایبیلیټی تر ازم 2,50,000 روپے سندی کریډرز کې چانه خرڅ درم پاور لیک نه کار درم چې شی مې کړی وای تا 2,50,000 روپے سامان ته اغستل پوه شو په خبر باندې دا دې پدې اوس راځم 10 کوم پیمنٹ کوم پیمنٹ څخه کوم راځم اکاؤنٹنګ وچرتا ډایرکټ سوتم پیمنٹ کوم پیمنٹ چاته کې زه پیمنٹ کوم پاور لینک تا انټر کلک پاور لینک نه ته 2,00,000 روپے قرضدار ته 2,00,000 روپے ټولې شو پیمنٹ کوم تا او دا کوم ریفرنس نمبر دا غا جس کې وته بالکل کوم ریفرنس نمبر دی پرچیز نمبر 5 پن باندې ما یو ریفرنس نمبر راکړم صحیح شو ټول پیسې ورکې ورته کنه کومول هم شته نه زه تم شنه پورا ورکوم نو کوم اکاؤنٹ نمبر کې د پښتني بانک نمبر کې بالکل پښتني بانک نمبر کوم وای که چیرې ته دا 2,00,000 روپے پښتني بانک نمبر کې پښتني بانک داسې دلې کو 5,000 روپے پات کیږي بیا انټر کلک کو انټر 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 او بیا انټر یس می کلک کو دا موږ سره شیک شو دا چیو ډایرکټ پرچیزینګ اوس ډایرکټ سیل څنګه کومنګ رازو اکاؤنٹنګ وچرتا ازو تم سکو ماته وکس مانه وکس سیل سکو کس سوق دی ریفرنس نمبر کې بتولې کې چی سیلز نمبر 3 نمبر 3 افری صحیح شو انټر می کلک کو پارٹی نیم چیری مانه قاری مخلص ډایرکټ سیل سکو راغې زمات دکان کې سامانو کته خاص سامان او ائټم مثلا انوینټری و نه خوښ شوای غستو ها آرډر ډیټیلز چې کله موږ شګورا دلته به څاخلې ناٹ اپلیکیبل وته اخلي ځکه دوی موږ ته کوم آرډر نه وکړای سل آرډر نه وکړای انټر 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 بکلی کې هغه نور سبس چالو کې دلته به لیج اکاونټ واخلي هغه لیجر اکاونټس کوم اکاونټس واخلي سیلز لیجر اکاونټس ورته واخلي ائټم کې بس چالو کې ورته مده مانا ډیل انسپایرینګ کمپیوټر واغستلې او دلته تا ته وای دلته وای چې کوم آرډر تا ته کړو داغه پاسس باندې نه ناٹ اپلیکیبل سو دنه واغستلې د پینزل لستانی واغسل دا نه په 3000 روپیه 2,50,000 روپیه شو دا یو شو بل مانه د واغستو لټیټیوډ د لټیټیوډ کم ویل ټاپ دلته هم ناٹ اپلیکیبل واخلې او سلادر نمبر ناٹ اپلیکیبل د ی مانه پینزل لستانی دا واغسل دا نه په 4,250,000 روپیه شو اینڈ اف لیس په واخلې ټول پینزل کړو 10,000 روپیه شو صحیح شو زه راځم انټر انټر می کلک اینڈ اف لیس می ته واغستو او یس باندې می کلک او زه راځم زما بچی چې چی وی اکاؤنٹ ریسیویبل چې زمونږ سنډری ڈیپٹرز دی او داغه په مقابل کې زمونږ انوینټری به کم شي د شلو نه 15 ته برابرږي لازم بیلانس شیټ ته بیلانس شیټ باندې کلیک کوم دلته چې کله کلیک وکړو کرنٹ ایسټ ته لازم د سکور سنډری کلوزینګ سٹاک ته لازم دلته ډیل لپټاپ سره لازم 15 پاتې شي وي او همدارنګه سره لازم خپل سنډری ڈیپٹرز باندې 15 لکو لزر به زما قرضدار سو قرضدار قری مخلص قرضدار ولی زکه مانه سیلز کړی شي کړی دي دلته سو ګره مانه سیلز اکاؤنٹس کې اخیری سیلز مصرف شوی 15 لکو لزر به چی شي دي وای دغه 15 لسانی پی سی دل انسپایرن دي 15 لسانی لپ ټاپ سیم سره او 15 لسانی لټیټیوډ دی پکې خو شی په خبر باندې دا دی پدې و زه څنګه کوم پیسې ریسیو کوم اکاؤنٹنګ وچا تلان کلیک میکلیک پدې میکلیک کوم ریسیو کوم چانل ریسیو کې قری مخلص نه ریسیو کوم قری مخلص تا 15 لک 10,000 روپے قرضدار دي په تم دي غریب باندې ټول پیسې راوړل وخت لور پیسې دي چې زما ستاسو قرضداري خلاص شي کم ریفرنس نمبر دی داغه پاساس دا ته ریسیو کول غوړې دا جس کول غوړې بالکل کم یو دی هغه نمبر څو دی درې دی پکې انټر می کلک په سل آرډر کې هغه ریفرنس نمبر چې موږ ورکو هغه ناخلي هغه سل آرډر نمبر اٹومیټک خپل اخلي او بخې په سیلز کې صحیح شو کله چې موږ سیلز موږ سوب سیلز کوي کنه هغه سیلز نمبر راځي 3,2,1 هغه سیل نمبر دلته اٹومیټک راځي هغه ریفرنس کې چې شی دی هغه مګم په پرچیز کې چې دی هغه ریفرنس نمبر چې موږ مات کوو مې چې کله موږ پیسې پیمنٹ کوو هغه راځي مګم کله چې ریسیپټ کوو هغه کې موږ سیل نمبر راځي انټر مې کلک کوو دا ټول پیسې صحیح ده بالکل صحیح ده دا په کوم اکاؤنٹ کې تا ارکول غواړي پښتني بانک کې بالکل پښتني بانک کې دا پیسې واشه اته لکه 5,000 روپے کېږي لاندې نرشن کې سلی کې نه او یس باندې کلک کا اوس راځو اوس وګوره زه سکیپ کوم لازم بیلانس شیټ ته بیلانس شیټ باندې کلک وکړو دلته زه لازم کرنسی کې زما سند ڈیپٹرز صفر زما کلوزینګ سٹاک انوینټری لپ ټاپ کې 5,000 باندې پاتې شو خبره پوښ وي دا ودستا د نن ورځې درس